آیت کریمه میں چکم لستے دی چونکہ دا قرآن کریم دا ختم مجلس تے اللہ جل جلالہ فرمائی یدل به کثیرا گمراہ کی گی پدے قرآن شریف پدے مثالونو باندی یعنی پدے قرآن شریف باندی دیر ویہدی به کثیرا او ہدایت مومی قرآن شریف پدے مثالونو باندی پدے قرآن شریف باندی کثیرا دیر وما یدل به او نہ گمراہ کی گی پدے قرآن کریم پدے مثالونو باندی الا الفاسقین مگر فاسقان دا قرآن مقدسه داسې کتاب دی شان نزول کې اخوان نظم خبره نه وګړي کې مختصر خبره کوم خو کله چې قرآن مقدسه کې مختلف مثالونه د عنکبوت سورې عنکبوت پوره راغلي د عنکبوت جولا ته وایي سورې نحل شته شاتو مچۍ ته وایي د ذباب ذکر پکې راغلی د مچ وغیره وغیره داسې کمزوري ځناورو ذکرونه په قرآن شریف کې الله پاک مثالونه بیان کړي نو مشرکانو ملنډې شروع کړي چې دا څنګه قرآن شریف ته یو خوا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته باندې اعتراض وکړو په قرآن شریف باندې اعتراض وکړو د مشرکانو کار دا پتا کې بناستو کنه داسې چرته د کمزورتیا خبره به د هغې د ذهن مطابق کته چې د هغې د ذهن مطابق به وه نو هغې خو د قرآن کریم په مثالونو د دې په حکمتونو چرته پوهېدل نو اعتراض یې وکړو چې دا الله پاک ډېر لوی دی او کلام یې ډېر زیات مقدس کلام دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته ویل نو دا څنګه کتاب دی کله پکې د ماشي مثال الله پاک ورکوي کله پکې د مچ ورکوي کله پکې د جولا ورکوي داسې اعتراض یې وکړو نو الله جل جلاله په دغې مقدسه آیت کریمه نازل کړه چې یدل به کثیرا ویهدی به کثیرا وما یدل به الا الفاسقین گمراہ کیږي ډیر خلق په دې قرآن شریف باندې کم خلق په گمراہ کیږي فاسقان کم خلق چې د قرآن کریم نه منکر یو کافر دي دا لړل گمراہ شو لکه مشرکین ابو جهل دي هغه بنی اسرائیل کې يهوديانو کې عیسایانو اهلی کتاب لړل گمراہ شو چې چا په ایمان یقین نه کو چا تصدیق نه کو په قرآن مقدسه باندې لړل تباہ برباد شو کافر د دنیا نه لاړ نو گمراه کیږي په دې قرآن شریف باندې داسې خلک او بیا چې ښکته راشي د کفر نه نو فاسقان په گمراه کیږي د فسق معنی د خروج عن طاعت او د فسق ادنا درجه د ګناه صغیره کول دي او اعلی درجه د فسق چې کم ده د کفر دی د کافرانو خبره خو مې وکړه اوس مسلمانانو کې کم خلک په گمراه کیږي کم سه مسلمانانو کې فاسقان دي او هغه خلک دي چې قرآن شریف نه په ناظره وي قرآن شریف نه ترجمه تفسیر ګوري او بیا چې په دې باندې عمل هم نه کوي د دې په احکاماتو باندې دې ته شا کړې ده مکمل نو دغه خلک هم لاړل دغه مسلمانان ډېر تباہ او برباد او ذلیل او رسوا شوي او هغه خلک کامیاب شو الله پاک جل جلاله په ولا هدایت ورکړه ويهدي به كثيرا کم خلکو چې په قرآن مقدسه ایمان یقین تصدیق وکړو کم خلکو چې بیا په قرآن کریم ترجمه تفسیر ناظره د دې یعنی د پړایي وکړو د دې بار بار دا ریډینګ کوي او بیا د دې په ترجمه تفسیر ځان پوهه کو او اهم خبره ټولو کې چې بیا عملی جامع واچولا د قرآن مقدسه احکامات ہوتا دغه خلکو الله پاک په هدایت ورک خوشاله کامیابی ورکړي ځکه علامه اقبال رحمت الله علیه فرمایي چې وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر خو مین وجه پدې کې د ذلت او د رسوایی د مسلمان څه ده زه خپل مقصد قرآن کریم مونږ پرېښی دی قرآن کریم سره مینه مسلمان پرېښوده هغه مشران لاړل خاورو ته چې سهار او ماښام او ماسخوتن به لګي په جومات کې به ناستو او قرآن شریف تلاوتونه به یې کول ذکر فکر ختم شو زموږ د جومات زموږ د معاشرې دعاګانې ختمې شو زموږ د جومات او د معاشرې نه ډېرې کمې پاتې شوې جي کوي به زه دا نه وایم خو ډېرې کمې په وړو کې د مالګې برابر هم نه دي دا وجه ده چې قرآن کریم ته موږ مسلمان شا کړه او احکاماتو باندې عمل اخو تاسو ته پته ده چې څومره خلک په قرآن شریف عمل کوي څومره فیصد مسلمان په قرآن شریف عمل کوي نو عمل صفر شو زموږ په قرآن شریف صفر ته راورسېد نو په دې وجه باندې موږ ذلیل او رسوا زندګي تېرو هغه قوم هغه به عزتمني چې قرآن شریف هغه سینو ته وجنګو او تلاوت کوي او عمل پې کوي او ځان پې پوهېږي په ترجمه او تفسیر د هغې دپاره نشته دی ذلت او رسوایي نه په دنیا کې نه په آخرت کې په هر ځای کې به اوچتي او اعلی عرفاوي دا زه نه وایم دا خو یو دغه آیت نه دي د خدای بل آیتونه دي حدیث مبارک مې د مسلم شریف ته ورستو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک حدیث راوی دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمایل ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما بشک الله جل جلاله اوچتي رب الجلال بلندی رب الجلال بهذا الكتاب پدی قرآن مقدس باندې په سبب د قرآن کریم باندې اقواما ډیرو قومونو ويدعو به آخرین او ذلیل کوي رسوا کوي رب الجلال پدی قرآن کریم باندې نور لرا
نو ما تقسیم کړي چا په عمل کو اول ایمان تصدیق په قران شریف بیا عمل د دې ناظره ترجمه تفسیر چې دا کار چاو کو نو هغه په الله پاک اوچت کی درجه د دنیا مور کوي د آخرت هم ور کوي او چې کوم خلکو دې ته شاکړه انکار ته وکړو کفر په وکړو عمل په ونکړو د دې ذکر ونکړه دغه خلک تباہ او برباد شو د قران شریف په وجه باندې اوم دغه منظر به د قیامت پر ورځ مسلمانان څنګه چې په دنیا کې موږ مشاهده کوو کنه اوم دغه منظر به د قران مقدسه به د الله جل جلاله دا رمضان المبارک به د الله جل جلاله صحیح حدیث مبارک ترمذی شریف د الله په عدالت کې برا پیشي خول شکل کې او رب ذوالجلال په در به شفاعت کوي دا قران مقدس او دا روزه به رب ذوالجلال ته فرمایي چې الله دا بنده ما د ټول ورځې د خوراک څښاک نه منع کړی او د زه ډېر په پابندۍ سره نیولې ما زما قدر یې کړی روزه به وي او دا زما شفاعت د په حق قبول کو دا وبخه قران مقدسه به راشي رب ذوالجلال په عدالت کې به دا سوال کوي چې الله دا مسلمان دا بنده یا که نارینه ده که زنانه ده دا ما د شپې د خوب نه منې کړې وه د شپې به زما تلاوت به کوم ما ته به زما سټډي به کوله زما ترجمه تفسیر به خوب نه مې منع کړی د ورځې د غرمې خوب به ما ته پرېښود د شپې خوب به ما ته پرېښود خوب نه مې منې کړی زما شفاعت د په حق قبول کا رب ذوالجلال به د روزې او د رمضان المبارک او دغه شان د قران مقدسه شفاعت دا به قبول کړي د دې بندګانو په حق او جنت ته به الله پاک داخل کړي دا داسې مه ګڼئ چې دا د کانټو کې ګتو بس کوئی ګتی دی او کاغذونه دي نه دا د الله کلام دی او دې کلام ته د الله جل جلاله په ټولو کلامونو کتابونو داسې فضیلت حاصل دی لکه رب ذوالجلال ته چې په ټول مخلوق باندې فضیلت حاصل کو تاسو د دوانو جانو خوشاله او کامیابی غواړئ دا ځان ته سینو ته رانږدې کې په دې عملو کې د دې ناظره کوئ دا مه وایئ چې مال نه راځي زده کړه وکړه د مرګه پورې تاسو سره ټایم دی یو ټکي دروازې یاده وکړه یو ټکي هم نشي یادولی 15 منټه ټایم تاسو سره قرآن شریف نه نشته که سپینګیري دي که تورګیري دي که هلکان یې دې له ټایم ورکړې مولوي صاحب ته راشه کښېنه دې به د نس پیسې ونه غواړي قاریانو صاحبانو ته کښېنئ او 10 منټه ټایم قرآن شریف ته وباسئ دا زندګي عرضي زندګي ده ګورئ دا دې کې هېڅ تاسو نشئ وړی ځان سره ښکلي خلک لاړل لوی لوی بادشاهان لاړل څه شو خلک عارضي دنیا ده په دې پسې ګورئ زړه مه بیلئ او دې قرآن شریف له ټایم ورکړئ دې قرآن شریف سره مینه وکړئ او د دې په احکاماتو باندې بعد عمل کوشش 100% وکړئ دقیقې کې د دواړو جانو عزتونه او خوشحالۍ او کامیابۍ پرتې دي او دا حدیث مبارکه یاد وساتئ رسول الله صلی الله علیه و وسلم مبارک حدیث مبارکه دی چې کوم مسلمان د شپې 10 آیتونه تلاوت کړل 10 نو رب ذوالجلال به دا مسلمان دا انسان دا به په غافله بندګانو کې نه لیکي تاسو 10 آیتونه هم د شپې نه شی ویلي قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس چې دا یو 10 آیتونه دي دا دوه سورتونه خو د شپې ویل شي آیت الکرسی د شپې وایي تبارک الذی دیر شایت د شپې وایي قبر د عذاب نه محفوظ یي سار سورت یاسین شریف وایي ټول ورځ حاجتونه هم رب ذوالجلال پوره کوي یو پیر قرآن شریف تلاوت د سورت یاسین تلاوت چوکول د لسو قرآن کریم دا اجر او ثواب برابر دی یو سورت یاسین یو پیر وی مړو ته وبخا جمدو ته وبخا ځان ته دعا په وغواړه رب ذوالجلال ته سوالو نو یاد وساتئ چې ګوره دا د خوشحالۍ خبرې دي چې موږ د قرآن کریم الله پاک راکړي موږ نیکبخته خوشبخته ښکلي د الله پاک را باندې ډېر رحم او کرم دا مینې را سره د الله پاک جل جلاله لږه ده چې اول مسلمانان بیا امتیان د رسول الله امام الانبیاء خاتم النبیین رحمت للعالمین ټول وایي صلی الله علیه و وسلم چې د هغه امتیان د دین لوی انعام بل نشته او بیا مقدس کلام د ټولو کتابونو سردار مصدق کتاب قرآن مقدس را راکړي او دا مکمل ضابطه حیات دی ټول زندګي داسې خبره نشته چې په قرآن شریف کې نشته ټول زندګي لپاره یو جامع قانون دی کاش چې مسلمان په عمل وکړي او بیا دا اپلای کړي زموږ په دې اسمبلو کې زموږ په وطنونو کې ټول د کفر قوانین دي لاړ شه تخبه تحصیل ته او کینه وکیلانو سره چې کمی دفیری ټول د انګريز دفیری د انګريز سزاګانی د انګريز ټول دفیری قرآن مقدس هیڅ نشته چې عملو کې پټانه تحصیل کې څوک په قرآن کریم اوس پورې په دې 75-76 سال کې په پاکستان کې قرآن شریف باندې عمل ورانه دا خودي د کافرو ایجنټان دي خو په عمل نه کوي دی خو به نه کوي خو په کار ده چې موږ تا خو په خپل عملي ژوندګۍ کې وکړو کنه دې کې فرمایي الله پاک دروغ مه وایه بچ دروغ نه وایي دې کې فرمایي چې ظلم مه کوئ ظلم نه کوو غیبت نه کوو چغلي نه کوو شیطانۍ نه کوو وړل راوړل نه کوو نفرت نه خورو د مسلمان په معاشره کې محبت خور کوو مینه خوره کوو د ګاونډي قدر او احترام وکړو د رشتہ دار قدر او احترام وکړو د یو بل سره همدردي وکړو دا د قرآن مقدسه کې د مور پلار حقوق د رشتہ دارو د کشرانو مشرانو د هر چا حقوق په قرآن مقدسه کې بیان شوي
حقوق العباد هم پکې دي، حقوق الله هم پکې دي، عبادات او دا ټول چې تاسو ګورئ اخلاقیات دینیات دا ټول په دې کې معاملات قرآن مقدسه کې تاسو ته ملاوي. الله پاک دې موږ له عمل توفیق راکړي. نو کوشش کوئ. ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ مبارک ته رسول الله صلی الله علیه و وسلم مبارک فرمایلی، ابن ماجه حدیث شریف دی. وی ابو ذر رضی الله تعالی عنہ سحر شي او سحر ته یو آیت د قرآن شریف یاد کی. سونه یاد کی؟ یو آیت د قرآن مقدسه یاد کی. وی دا د سلو رکعاتو د نفلنا سیوا اجر او ثواب لري. سبحان الله. یو کس لګیا دا ته شیخ سے د سل رکعات نفل کی، د سلو نه سیوا کړ، یو نیم سل کړ، یو سل شل کړ. او دلته یو کس راغی مسلمان یو آیت یاد کړ سحر کی او بس بیا لاړ پر کار روزگار سکول ته ډیوټیل. یو آیت یاد کړ، یو آیت سره الف لام میم نشه یادول تاسو ده. الرحمن علم القرآن بس دو آیتونه شو کړ. خلق الانسان دا پسې بل آیت یو آیت یاد کړ، یو آیت دا د سلو رکعاتو د نفلنا سیوا ثواب او اجر او ثواب لري. او چا چې د علم یو باب یاد کړ، ورپسې محبوب علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د علم یو باب د یاد کړ نو د زر رکعاتو نفلنا سیوا ثواب او اجر ملاو شو ورته. دا د دین زده کړه د قرآن مقدسه دا زده کړه نه یو یو آیت ولې چې د حرف باسو کو یو حرف باندې لسنه کې علی رضی الله تعالی مبارک قول مبارک دی. فضائل ذکر کې مولانا زکریا صاحب را نقل کړي او احیاء العلوم کې امام غزالی رحمت الله علیه را نقل کړي. باقي حواله باندې شیخ صاحب ذکر کړي. چا چې یو حرف د قران کریم په مونږ کې په ولاړ ولستو، ډیرو مسلمانانو تاسو ختم وکړو په ولاړ خارج سے پسې ولاړ وکړ، په اخر خبره کوم خبره دعا کوي په ولاړ. چا یو حرف د قران کریم په مونږ کې ولستو نو په یو حرف به تسل کې ملاوي. سونه نه کې سل نه کې په یو حرف. چا چې کستړ شو یو کس او پناسته مونږ نیته تړلې دي خو پناسته باندې قران مقدسه یو حرف په مونږ کې ولستو پناسته نو په یو حرف 50 نه کې به ملاوي. چا چې د مون نه بهر په 10 کې یو حرف د قران شریف ولستو د مون نه غیر مون نه بهر نو په یو حرف 25 نه کې ورته ملاوي. او چا چې به 10 د قران شریف یو حرف ولستو غسل کې نه ګوري ښا به 10 یادو غسل کې جنابت کې په بیماری کې حیض نفاس کې نه زنانو ته اجازه شته نه دا ګوري خبره ز کوم ما ته به خپه نشي ریکارډ کیږي مخده شي ریکارډ کیږي چاته پیدا ورسی. زموږ بازي باجیګانې په بازي مدرسو کې ګوري چوټي نه کوي د قران شریف نه په بیماری کې دا ګوره مکمل حرام دي. په بیماری کې د قرآن شریف تلاوت کول خپل زنانه به پوهه کې چا چې ودونه کړي دي ګوره په بیماری کې یا په غسل جنابت کې د قرآن شریف تلاوت په ژبه کول دا حرام دي، حرام ګناه کبیره ده. د دې نه به ګوره ډېر ځانم ساتي خپل خویندې میندې زنانه هم پوهه کې صحیح ده جي ګانه. نو په اودس کې یادو بیا اودسي ده وړه بیودسي غسل نه یادو وړه بیودسي چې ورته مونږ وایو نو بیا اودس حالت کې د قرآن شریف تلاوت کولی شي. او دست مات شو خو لمه ټچنګ باندې کې لا یمسه الا المطهرون راغلی کنه بیا دسه په قرآن شریف له ګوتې نه وړي دا ګناه ده حرام دي. خو ګوتې موړه او دغه شان بیا دسه لګې تلاوت کوو اجازه دي. نو چې بیا دسه چا د قرآن شریف تلاوت وکړو په دغه حدیث مبارک کې چې لس نه کې بدته په یو حرف باندې ملاوي. او چا چې دسه د بل چا نه واوري یو حرف دته الله پاک یو نیکی په یو حرف باندې ور کوي. الله جل جلاله دې د مقدس کلام دا خیرونه برکتونه فیضونه زموږ استاد ټولو نصیب کی. خاریانو صاحبانو الله دې بخاری صاحب د ډیر عمر نه ختم دلته کې الله دې د عمر کې برکت واچي. او حافظ صاحب لم دې خدای په عمر کې برکتونه واچي. او مولوی صاحب تم دعا کوي خدای دې آباد او شاد ساتي. او تاسو مینه دې الله پاک د دې سره قائم او دائم او ساتي کی. او محبت کوي یو بل سره مینه کوي. دا سوره دې ژوندۍ د گاوند کې مینه کوي د یو بل پکار راځي. دغه د دنیا او آخرت خوشاله پدې کې پرتی دي چې د مسلمان موږ تاسو خدمت وکړو، د دین خدمت وکړو، د قرآن شریف خدمت وکړو.